بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، ګلالیو، ماشومانو، د نن ورځې درس ته هم ښه راغلاست. زه صفي الله حکیمي ستاسو د ساینس استاد یم. نن به موږ تاسې د عصبي سیستم د انسان د عصبي سیستم په اړه وغږیږو. موږ تاسې نن ورځې درس شپږم او 14مه پاڼه ده. ښه، مخکې له دې چې د نن ورځې درس شروع کړم، موږ تاسې په دې درس کې کوم درس لوستلی وو؟ موږ تاسې د اطراحي سیستم په هکله وغږېدلو. په اطراحي سیستم کې مو اطراحي سیستم اجزاوې تاسو ته در معرفي کړلی چې کوم جزونه او کومه برخې په اطراحي سیستم کې شته. یو څو ارزونې هم درلودلې. راځئ چې همغه ارزونې تاسو ته حل کړم. ښه، په تېر ورځې درس ارزونه کې داسې پوښتنې مو درلودې. پښتورګي د بدن په کومه برخه کې ځای لري او څه ډول شکل لري؟ پښتورګي د ملا تیر په دوو خواو کې دي او د لوبیا شکل لري. صحیح ده؟ هغه نلونه چې پښتورګي له مثانې سره نښلوي په څه نامه یادېږي؟ هغه نلونه چې پښتورګي د مثانې سره وصل کوي په نامه د حالبونه وو. صحیح ده؟ د پښتورګو دنده څه ده؟ پښتورګه د اضافي موادو د طرحه کولو یا بهر کولو دنده لري. صحیح ده؟ نن به موږ تاسې عصبي سیستم په هکله وغږیږو. مخکې د خپل شروع کوو تاسې دوه پوښتنو ته ځواب راکئ. ستاسو له نظر د بدن کوم ډول حرکتونه ستاسو تر ادارې لاندې دي او کوم ډول حرکتونه ستاسو په اراده کې نه دي؟ موږ تاسې حرکتونه چې دي د غږېدا څه کوو، نور فعالیتونه چې لرو، د بدن دننه فعالیتونه څه دي لکه تغذیه او هضم کول او تنفس کول. دو سیستمونه کوم یو موږ تاسې په اراده کې دي او کوم یو یې موږ تاسو په اراده کې نه دي؟ څه معلومات لرئ په دا کړم؟ زه به تاسو ته معلومات درکړم. ستاسو په فکر د بدن فعالیتونه د څه شي په وسیله کنټرول او اداره کیږي؟ د موږ تاسو فعالیتونه چیرته کنټرولیږي او د څه شي په سر د څه شي په واسطه کنټرول کیږي؟ تاسو د عصبي ناروغانو د حرکاتو کړو وړو په هکله څه فکر کوئ؟ عصبي ناروغان ولې متفاوت حرکتونه لري؟ څه نظر لرئ؟ ښه، راځئ چې درس شروع کړو. زه به تاسو ته د هر سوال ځوابونه تاسو ته په درس کې تشریح کوم. ښه، موږ تاسې محیطي عصبي سیستم لرو، بل خودکار عصبي سیستم لرو. صحیح ده؟ په مرکزي سیستم کې دماغ او شوکي نخاع شامل دی. دماغ په درو برخو یعنی اکبر دماغ، اصغر دماغ او شوکي نخاع شامل دی. اکبر دماغ د بدن د بېلابېلو غړو دندې کنټرول او تنظیموي. اصغر دماغ د بدن د اراده، عضلاتو، فعالیتونو او موازنه تنظیموي. مستطیلي نخاع د بدن غیر ارادي دندې لکه هضم، تنفس، زړه ټکان او وینې، رګونه، کانګې، فرنجې او نور اداره او کنټرولوي. شوکي نخاع د ملا تیر په تشه کې ځای لري چې د هغه دنده د بدن څخه دماغ ته او له دماغ څخه حسي غړو ته پیغام رسول دي. هغه رشتې چې له دماغ شوکي نخاع څخه راوځي د بدن ټولو برخو ته خپرې شوي دي. د بدن د محیطي عصبي سیستم په نامه یادېږي چې له حسي او حرکي رشتو څخه عبارت دي. د نورو داخلي غړو فعالیتونو د خودکار عصبي سیستم په وسیله کنټرولېږي. د دماغ د ستړیا د لرې کولو لپاره خوب خورا ښه استراحت دی. ماشومان د لویانو په نسبت باید زیات ویده شي ځکه د هغوی بدن د ودې او انکشاف په حالت کې دی او پوره خوب ته اړتیا لري. دماغ ته زیان رسېدل د لیونتوب حتی د مړینې سبب کیږي. دخانیات څکول او الکولي مشروبات څښل دماغ ته تاوان رسوي. باید له هغو څخه په کلکه مخنیوی وکړو. ښه، د عصبي سیستم تعریف دلته
هم ویل شوی دی دا به مو ولولو. عصبي سیستم د چاپیریال لاملونه درک او د بدن ټول فعالیتونه کنټرولوي. عصبي سیستم څه کوي؟ د چاپیریال لاملونه درک او د بدن ټول فعالیت کنټرولوي. موږ تاسې نن د عصبي سیستم په هکله غږیږو او موږ تاسې به ولولو چې معلومات به تاسو درکړل شي چې کوم فعالیتونه د عصبي سیستم له نظره کنټرول کیږي. عصبي سیستم درې برخې لري: مرکزي، محیطي او خودکار. صحیح ده؟ مرکزي، محیطي او خودکار عصبي سیستم. په مرکزي سیستم کې دماغ او شوکي نخاع شامل ده. صحیح ده؟ د دماغ په خپله بیرته په دریو برخو ویشل شوی: اصغر دماغ، اکبر دماغ او مستطیلي دماغ. زه به اوس تاسو ته در وښیم. موږ تاسې مرکزي عصبي سیستم صحیح ده په دریو برخو ویشل شوی ده. په دماغ او شوکي نخاع کې شامل دي او بیا د موږ تاسې دغه عصبي سیستم بیا درې برخې لري: اکبر دماغ، اصغر دماغ او مستطیلي نخاع باندې ویشل شوی ده. صحیح ده؟ اکبر دماغ د بدن بېلابېلو غړو دندې کنټرول او تنظیموي. اصغر دماغ د ارادي عضلاتو فعالیتونه. موږ تاسې دا عصب چې په دغه ککرۍ کې موجود دی ښه دغه موږ تاسې د عصب نیمه برخه ده. موږ تاسې عصب هم په اصل کې دوه برخې لري: ښی خوا او کیڼ خوا. بیا دغه موږ تاسې عصب مرکزي عصبي سیستم دماغ په درې برخو ویشل شوی دی: اکبر دماغ، اصغر او مستطیلي دماغ. اکبر دماغ بېلابېلې دندې کنټرولوي، خو بیا اصل کې دغه اصغر دماغ داسې موږ عضلات کنټرولوي. موږ تاسې د حرکات څه لرو: لاس سره ټولوو، پښې خوځوو، رفتار لرو. دا موږ تاسې د عضلاتو فعالیتونه دا ټول اصغر دماغ کنټرولوي. کوم بیا له سره تاسو ته وایم. موږ تاسې عصبي سیستم په درې برخو ویشل شوی. صحیح ده؟ عصبي سیستم موږ تاسې درې برخې لري. صحیح ده؟ درې برخې لري. او دا مرکزي سیستم، مرکزي اعصابو سیستم، مرکزي عصبي سیستم چې عبارت د دماغ او شوکي نخاع، بیا دا هم بیرته بیا په درې برخو ویشل شوی. صحیح ده؟ یو اکبر دماغ ده، اکبر دماغ. دویم اصغر دماغ. او بل هم دا دریم سو بل مو څه وویلې؟ مستطیلي نخاع. مستطیلي نخاع. صحیح ده؟ اکبر دماغ، اصغر دماغ، مستطیلي دماغ. اکبر دماغ کومې دندې مخته وړي؟ بېلابېل غړو دندې فعالیت کنټرولوي. صحیح ده؟ په یموږ بدن دننه. اصغر دماغ بیا کومې دندې لري؟ اصغر دماغ موږ تاسې عضلات کنټرولوي. او مستطیلي نخاع بیا څنګه ده؟ هضم او تنفس، د زړه ټکان، د وینې رګونو کانګې، پرنجې او نور اداره کنټرولوي. صحیح ده؟ دا مستطیلي دماغ ده. د موږ تاسې عصبي مرکزي عصبي سیستم شو. صحیح ده؟ ښه وروسته به موږ تاسې شوکي محیطي عصب لرو. محیطي عصب کوم ده؟ محیطي عصب هغه عصب دی چې موږ تاسې په بدن په د محیطي عصبي سیستم په نامه یادیږي او دغه د بدن په بېلابېلو برخو کې په هره برخه کې حسي او حرکي رشتې لري. درې برخې لري د موږ تاسې عصب: مرکزي، محیطي او خودکار. مرکزي مو اوس هماغه مغز دی، محیطي مو هغه رشتې حسګر او حرکي حجرات دي، عصبي حجرات دي چې بدن په ټولو برخو کې ویشل شوي دي. صحیح ده؟ او بل بیا موږ خودکار عصبي لرو چې شوکي نخاع یا د ملا په تیر په تشه کې ځای لري. صحیح ده؟ شوکي نخاع موږ ورته وایو چې
د ملا په تیر یا د شمزي په تشه کې ځای لري. دغسې دا دوه فعالیت لري. اول د بدن د محیطي سیستم چې هماغه د بدن په بېلابېلو برخو کې حرکي رشتو څخه عبارت دي، هغو نه معلومات راټولوي او همدغه شوکي نخاع بیا مرکزي سیستم ته رسوي. خو شوکي نخاع بل فعالیت هم لري چې هغه خودکار فعالیت ده. ځینې تاسې کله لیدلي چې مثلا یو څوک مو د سترګې مخې ته یارې را پیدا سي، تاسې زر شاته خیز واچوئ که نه، او بیا یو څوک مثلا تاسې ته یو وړکی چیش درکړي زر خیز تر واچوئ، یا په ګرمو اوبو ته لاس وروړئ زر ځان ترې لرې کوي. دا خودکار عصبي سیستم ده. دا خودکار عصبي سیستم چې ده د شوکي نخاع په واسطه کنټرول کیږي. صحیح ده. د دماغ د ستړتیا له لرې کولو لپاره به موږ تاسې باید څه کار وکړو؟ باید استراحت وکړو. موږ تاسې په اصل کې دغه استراحت چې کوو د شپې د همدغه لپاره ده. موږ چېرې تاسې به استراحت ونه کړو، موږ تاسې به نسو کولی چې ښه عصبي سیستم ولرو او عصبي سیستم هم صحیح کار نه کوي. ماشومان بیا زیات خوب ته اړتیا لري. ولې؟ ځکه چې ماشومان په اول کې ډېر فعالیت لري او عصبي سیستم ورته تیار نه وي، ځکه چې ماشومان دي نوي رالوی شوي دي، ډېر مغز فعالیت نه ده کړی، رشد یې نه ده کړی، وده یې نه ده کړې، نو ډېر باید خوب وکړي تر څو چې بېرته عصبي سیستم یې راحته سي. صحیح ده. نو تاسې کله کله به لیونیان لیدلي چې د دماغ ته زیان رسېدلی. هغه کسان څه دي؟ دغه دماغ چې له کاره وځي بیا دوی مختلف غیر ارادي کارونه کوي. ځینې به مو لیدلي چې صحیح په لاره تللی نه سي، ځینې مو لیدلي چې یارې پکار سي، ځینې به مو لیدلي چې صحیح غږېدلی نه سي. دا ولې؟ دا ځکه چې دوی په مغز کې دغه حجرات چې دي له منځه تللي دي. صحیح ده. بیا ښه غوږ ونیسئ، تکرار ته. عصبي سیستم په درې برخو تاسو ته وویشه: مرکزي عصبي سیستم، بل محیطي عصبي سیستم او خودکار عصبي سیستم. صحیح ده. مرکزي عصبي سیستم کې مې درې برخې تاسو ته در وښودلې چې اکبر دماغ، اصغر دماغ او مستطیل نخاع ده. کومه برخه د مرکزي سیستم موږ تاسې حرکات کنټرولوي، موږ تاسې دغه د عضلاتو حرکات کنټرولوي؟ اصغر دماغ. صحیح ده. وروسته بیا محیطي دماغ ده. محیطي دماغ حسي او حرکي رشتې څخه عبارت دی چې تاسې په بدن په ټولو ځایو کې خپرې دي. صحیح ده. او بیا خودکار عصب. خودکار عصب د تاسې د ملا په تیر کې تشه کې ځای لري چې د شوکي په نخاع باندې هم یادېږي. ستاسو د ملا تیر څه ده؟ دغلته عصبي حجرات دي چې په نامه د شوکي نخاع باندې یادېږي او دوه فعالیت لري. یو د محیطي عصبونه چې تاسو په بدن په نورو بېلابېلو ځایونو کې د حسګر چې دي، تاسې مثلا د پوستکي چې لمس کوئ دلته حجره عصبي سته، دغه محیطي حجرات دي، محیطي عصبي حجرات دي. دا ټول معلومات راټولوي او نخاع ته یې ورسوي. تاسې په ملا تیر کې شوکي نخاع چې ده، بیا وروسته یې هغه مرکزي عصبي سیستم ستاسې مغزونه دي هلته یې رسوي. خو دغه خپله شوکي نخاع یو بل فعالیت هم لري چې هغه خودکار فعالیت ده. مخکې مو تاسو ته وویلې ستاسو ګرمو اوبو ته لاس وروړئ، یارې مو لاس لرې کوي. دغه ارادي نه ده. ارادي نه ده. صحیح ده. دا غیر ارادي ده. او په مجموع کې تاسو په بدن کې داسې فعالیتونه دي چې ارادي دي، ځینې داسې فعالیتونه دي چې غیر ارادي دي، لکه د ګرځېدل، غږېدل، دا تاسو ارادي ده. خو ځینې داسې فعالیتونه دي چې غیر ارادي دي، مثلا تنفس کول په مجموع کې، تاسو د بدن هضمول چې کوي، اطراحیه سیستم برخې چې دي د خپله کار کوي، د سترګو رپېدل، داسې بعضې سیستمونه دي چې خودکار دي، ځینې ارادي دي او ځینې غیر ارادي دي. صحیح ده. یو لنډ اندیز بیا تاسو درکوم. تاسو د بدن عصبي سیستم د چاپېریال له عاملونو درک او د بدن د ټولو فعالیتونو کنټرول او اداره کوي.
او درې برخې لري: مرکزي سیستم، محیطي او خودکار. مرکزي سیستم تاسو په مغزونو کې ده، محیطي سیستم ستاسو په بدن کې ده، محیطي سیستم ستاسو په ملا تیر شنځي په تشه کې ځای لري. صحیح ده؟ چې شوکي په نښه باندې هم یادېږي. دا د نن ورځې درس و. هیله داسې درس مو زده کړی وي. تاسو خپلو کورونو کې ارزونه او کورنۍ دنده مو له یاده ونه وځي. که څه سوالونه تاسو ته پیدا کېدل موږ ته یې راواستوئ. د الله په امان.